که ده خندایم نو باید خندارا پوری وکا، که ده خندایم نو باید خندارا پوری وکا، خبری ستغی وکا سپکی وکا سپوری وکا، استا اصلیت تصویروی ستا تربیت را خایی، که ستڑی شوی نی یو سو کنزلی نوری وکا، ستا اصلیت تصویروی ستا تربیت را خایی، که ستڑی شوی نی یو سو کنزلی نوری وکا. و پسپین پلونی خواله دا اننگو وچکلا، پسپین پلونی خواله دا اننگو وچکلا، ویلی اختر لکه جامعه کوی نو توری وکا. پسپین پلونی خواله دا اننگو وچکلا، ویلی اختر لکه جامعه کوی نو توری وکا. او پخپل خاور مون اختیار دا بلچا چرت منو، دا بدماشی دا تک دا پولی پوری وکا. پخپلا خاور مون اختیار دا بلچا چرت منو، دا بدماشی دا تک دا پولی پوری وکا. ساخی حیرات کڑے پاگل اخلم، یو پیاله ور بچه بل اخلم. ساقی خیرات کڑے پاگل اخلم، یو پیاله ور بچه بل اخلم. او غیرتی خلق په نظر کې تلم، په دروسانو پسې تل اخلم. غیرتی خلق په نظر کې تلم، په دروسانو پسې تل اخلم. رزق الله راکو الحمدلله، زما نشه ځان له پخپل اخلم. رزق الله راکو الحمدلله، زما نشه ځان له پخپل اخلم. چې یارانه راسره نه کوي نو تش تصویرونه درنه سره اخلم. چې ستا د زنې خال ته ناست یو، بس خودی د جال ته ناست یو. کله یو دیوال ته ناست یو، کله بل دیوال ته ناست یو. مونږ لا هغسې واړه یو، مونږ لا اوس هم ټال ته ناست یو. زمرود لرو خو صیبا، مونږ بیا هم سوال ته ناست یو. تا ته ګناه نشته یو چا در له عادت خراب کړ، تا ته ګناه نشته یو چا در له عادت خراب کړ. نو مینو ټول قانون د محبت خراب کړ. او غم په نشو نه غلطیږي، دا دروغ دی مړه. غم په نشو نه غلطیږي، دا دروغ دی مړه. دې لیونی بې ځان لاسې خپل صحت خراب کړ. غم په نشو نه غلطیږي، دا دروغ دی مړه. دې لیونی بې ځان لاسې خپل صحت خراب کړ. هغه سړی چې به په ډز له خپلې نه اوړېده، هغه سړی رانه زما په خیال رشوت خراب کړ. هغه سړی چې به په ډز له خپلې نه اوړېدو، هغه سړی رانه زما په خیال رشوت خراب کړو. چې تا دروغ وینو هر څوک درنه ولاړ زارېده، او چې ما رښتیا وینو هر چا راته نیت خراب کړو. چې تا دروغ وینو هر څوک درنه ولاړ زارېده، او چې ما رښتیا وی نو هر چا راته نیت خراب کړو.